Mochei. لیکوال کیو پیسو تھاری انزورگر کیو فون فالا جبارا ته درخت دانش کتابتون جبارون کے شیر خان شهیر مچای کله چې دوه ماشومان د مچای او سالو رنوی د مچای او ډلر اوزی د پټیدل لپاره تر ټولو غوره ځای کوم دی د مچای او ظالم ورانه کړه منډې وها اوس باید له مچایو پټ شو راځه چې تر ټیکري لاندې پټ شو نه نو دا خو مچایو دلته هم پیدا کړو اوس باید چیرې پټ شو راځه چې ویالې ته ولاړ شو نه نو اوبه مرسته نشي راسره کولی مچایو بیا پیدا کړو اوس باید چیرې پټ شو یوه شیبه زه پوهیږم هغه دود ته وګوره د اور په لور به ورشو یو څه چې نیا مې راته ویلي وو رایاد شول نیا مې ویلي وو چې مچۍ له دود نه ویریږي فکر کوم هغې رښتیا ویلی وو مچۍ لکه چې ولاړې خدای په امان مچیو بیرته مو کور ته ولاړې شئ موږ بخښنه غواړو چې ستاسې ځاله مو ورانه کړه هو مچیو بیرته خپلې ځالې ته لاره پیدا کړه اوس نو ټولې خوندي دي دا د دویمې کچې کتاب دی د هغو ماشومانو لپاره چې آشنا کلمې پیژني او د نورو په مرسته نوې کلمې لوستلی شي د پرانیستو ښوونیزو سرچینو او د ماشومانو د کیسو کتابونو لاسته راوړلو لپاره د درخت دانش کتابتون سایټ www.dd.com/af ته مراجعه وکړئ